ها دلته مې څوک دلته رالم صحیح ده څه به وایو آرټسټیک افیکټ نیکسټ ټول مونږ سره راځي آرټسټیک افیکټ آرټسټیک ټول ورته هم چې کوم نه مونږ وایو لیکن شو ټول مونږ سره د آرټ کاری آرټ مطلب دی ډیزاینینګ صحیح ده لکه کیلیګرافیک ډیزاین شو دا نور چې څومره ډیزاین هم تاسو سره دي دې ته مونږ وایو آرټسټیک دې کې مونږ سره مختلف کیټاګریز موجود دي صحیح ده دې کې ته عام لیکل نارمل رائټینګ هم پکې کولای شي بولډ رائټینګ هم پکې کولای شي کوم مونږ سره غټ رائټینګ और ورسره دې کې کیلیګرافیک رائټینګ هم کولای صحیح ده کیلیګرافي د پاره دا هم ته یوز کولای شي ورډ کیلیګرافیک فارمیټ کې لیکي هغه د پاره هم څه کوم نه دا څه کولای شي دا څه کوم نه یوز کولای شي هغه نه علاوه 86 سیکټر مینی مور دې کې راځوس فنکشنز وګورو دا موږ سره څه پرفارم صحیح ده اوس راځو آرټسټیک ټول افیکټ تاسو واخستو دلته مور ما کلیک کو دې صرف خپل پینل سره اوس ګور دلته ما فار ایگزامپل یو نیم لیکلو ما یو چې څنګه رائټ کوورا ډایرکټ موږ چې کوم نه آرټسټیک افیکټ صحیح ده ښه دې کې موږ سره لومبه بیدارې صحیح ده دې ته موږ سوای دې ته موږ پریسیټ کې موږ سره ملټیپل چې کوم نه آپشن د آرټسټیک افیکټس دسې قسمه آپشن دی ګوره دا ټول د آرټ ټول د ډیزاینینګ سره ریلیټډ کیلیګرافیک سره ګوره څنګه برش ته پکار دی ما غټول برشونه دی پکې ګوره دسې فارمیټ کې پکار دی صحیح ده یو نیم دا رائټ کو اره څنګه رائټینګ کې پکار دی څنګه حساب کتاب دې پکار دی نو هغه لپاره موږ دا یوز کوو هغه لپاره چې کوم بیسیکلی موږ یوز کوو آرټسټیک کوم یو ټول آرټسټیک صحیح ده نو راځو دې کې مزید نور فنکشنز هم سره شته ډېر خسته نو راځو ډسکس کوو نو دلته نه ګورم موږ مختلف ملټیپل پریسیټس کوم نه راغستې هغه نه علاوه نیکسټ ټول له موږ سره سیزنس نیکسټ ټول له برش ټول مطلب لکه د برش کار برش ټول ما واخستو صحیح ده او دې کې اوس ګورم موږ سره دا کیټاګری مین سیستا سره برش ټول له برش ټول کې موږ سره ډېر زیات فنکشنز اویلیبل دي صحیح ده فار ایگزامپل تا دا سی فارمیټ کې ولا کو صحیح ده لاین وایز دې دا راځو ګورو صحیح ده ها پہله راځو دا ولا چې کوم سره واړو ټول زرا ختمو یا دې زنه شروعات دا مې دې زنه کلیر کو صحیح ده دا موږ سره چې کوم نه بیسیکلی څه ده پریسیټ دی مطلب عام چې څومره موږ سره افیکټس کیلیګرافیک موږ دې زنه چې کوم نه څه کولای شو صحیح ده نیکسٹ موږ سره به دې کې راځي سیکنډ ون برش ټول دی کې موږ سره ملټیپل افیکټس لکه آرټسټیک دی کیلیګرافیک دی آبجیکټ دی سکرول دی سینشوال دی سپلیټر دی سمبل دی ټیکسچر دی نو دا یو ډیټیل سره وایو آرټسټیک افیکټ بس کوي ته چې سم رائټ کې ګوره دلته بتاته مختلف آرټ افیکټس راوړي دا چې کم یوسز موږ سره آرټ یوز کی آرټ کې چې کم برشونه کم نام پریسیټس موږ یوز کوو نو اته سره ګول کړه راځي هغه نه علاوه کدا د دیم ځان سره ته سیف کول واړې صحیح ده نو سیف کول شي کدا ډیزاین ځاته یو جوړ کو د ځان به په کې کیلیګرافیک ډیزاین موږ واړو چې خپل مرزه جوړو او پکې ان شاء الله به جوړ دي ځنه موږ سیوینګ او اوپننګ مطلب تاسو سره فولډر کې کیلیګرافیک آرټسټیک افیکټ موجود دي او ادي ځنه ته براوز کول شي هغه نه علاوه ما سموثینګ خبره ده او سایز خبره ده څومره د غټ پکاره څومره د ورکو صحیح ده هغه نه علاوه بل موږ سره ته فنکشن راځي دا سکیل سټروک وذ آبجیکټ اوس کدی نه ما ګوره چیک لري کو دا بای ډیفالت موږ سره چیک دا چې سره هغه ټوموس افیکټ دا ګوره د سی فارمیټ کې راځي مطلب ګوره هغه اصل کې هغه راغټ نشو اصل کې موږ ته صرف دا راو کولو شو او که زه آرټسټیک آبجیکټ باندې کلیک وکم او دا اوس شیفټ سره سو کوم دا اوس شیفټ سره تک کلیک وکم صحیح ده سلیکشن میو کو آرټسټیک افیکټ کرالم دا نو دلته انکریز کوو ګوره دا موږ سره راغټ شو سکیل شو سره صحیح ده دلته موږ درې په مدد سره ملټیپل سکیلینګ چې کوم نه ایزیلی پرفارم نو ګوره ما دې نه سټروک لرګه دوباره یو سپلای کوم دینا بغیر هم کوم دې سره کوم دا موږ سره یو لگا دی کنه آرټسټیک افیکټ راځم او شیفټ سره دا زرا راغټو نو ګوره سایز یو ما غواړي صرف موږ سره دا راغټو او کما په سکیل آبجیکټ باندې کلیک کړئ او اوس زرا راغټو مو څه افیکټ اوس وګوره تاسو راغسي چې کوم نه موږ سره لاګ صحیح ده دا غواړم چې کوم نه دلته سکیل آبجیکټ یوز کولای شو نور پکې څه خاص نشته دې طرف ته صحیح ده خلل دا ګوره موږ سره ملټیپل افیکټس دي د سیس ملټیپل افیکټس چې کوم افیکټ یوز کول غواړي آرټسټ کې نو هغه چې کوم نه دا ایزیلی چې کوم څه کولای شي ایزیلی چې کوم نه یوز صحیح ده اب شم دوباره ها صحیح ده هغه نه علاوه موږ سره ګوره دي کې به ملټیپل دا ډیزاین دا کو هغه باندې په ملټیپل سټایلز نور هم چې کوم نه لري نه اپلای کولای شي ګوره د سې قسمه سټایل نه صحیح ده دې نه موږ څه کولای شو ملټیپل چې کوم نه سټایل افیکټس ایزیلی چې کوم نه څه کولای شو
ایزیلی چې کوم دی جوړولی شو. صحیح ده چې څنګه آرټسټک افیکټ زمونږ په کار هغه پکې څه کولی شو هغه پکې ټول چې کوم دی راوستی شو. خیر بھائی واصله خو به نه ښه مخکې ورپسې راځو. دا مې لږ داسې راورکوټی کړو سلیکشن مې وکړو. صحیح ده آرټسټک افیکټ مې راوستو هغې نه علاوه ګوره دلته هم تاسو ملټیپل افیکټس کتی شئ داسې فارمیټ کې دی په کار دی ګوره بیا پکې داسې کلرفل دی ګوره داسې ډیزاین هم په کار دی نو مطلب ملټیپل ډیزاینز دی پکې چې څنګه هم په کاري تاسو دلته څه کولی شئ تاسو دلته چې کوم دی آبجیکټ باندې هغه کلر راوړلی شي. هغې نه علاوه دویمه کټګري پکې راځي د کیلیګرافي دپاره یو کس کیلیګرافیک دی هغه کیلیګرافي رایټنګ کول غواړي نو کیلیګرافیک مې چوز کړئ دلته ګوره دا ټول د کیلیګرافي سره ریلیټډ سټایل سره ریلیټډ دا ټول موږ سره کیلیګرافیک کې چې کوم سټایل یوز کېږي ټول تا سره دلته څه شو ټول تا سره دلته چې کوم دی انکلوډ شو. صحیح ده داسې فارمیټ کې تاسو ملټیپل کیلیګرافي سټایلز دې ځای نه چې کوم دی راخیستی شي. هغې نه علاوه آبجیکټس دی آبجیکټ سره ریلیټډ څه سایز وغیره په کار ګوره یو آبجیکټ یې جوړول غواړي بال دا اکثر موږ څنګه یوز کوو دلته ما څه هغه واخیسته. صحیح ده دې له به دا سایز لږ غونته کې انکریز کړم او فار ایگزامپل ما څه داسې فارمیټ کې بال راوخیستو ګوره داسې بال افیکټ چې کوم دی راوسته غواړي نو د دې لپاره موږ آبجیکټس یوز کوو. هغې نه علاوه داسې قسمه آبجیکټس نو ګوره داسې فارمیټ کې کاڼي افیکټ دی پکې ګوره داسې فارمیټ کې تاسو چې کوم دی څه کولی شئ داسې فارمیټ کې چې کوم دی تاسو ایزیلی دا کریټ. صحیح ده دا بیسیکلی موږ سره څه دی دا موږ سره بیسیکلی دی آرټسټک افیکټس. ښه هغې نه علاوه موږ سره بیا راځي څه سکرول دی. صحیح ده سکرول کې موږ سره ملټیپل انیمیشن دي ګوره داسې فارمیټ کې زه یو ایریا راغوم دلته ګوره زه رالم داسې فارمیټ کې زه ایریا له ملټیپل چې کوم دی افیکټس ورکولی شم د سکرول چې مینس کې پکې داسې کرښې صحیح ده داسې فارمیټ کې چې کوم دی ته څه کولی شي داسې فارمیټ کې چې کوم دی ته ایزیلی کریټینګ کولی شي. صحیح ده دا بیسیکلی موږ سره ټول کمال د څه دی د آرټسټک افیکټس دی. دغه رنګ نور هم پکې تاسو دلته لاندې کتی شي. صحیح ده ملټیپل دي پکې کم یو پکاري بس جسټ کلیک کوئ تاسو سره به څه کېږي تاسو سره به سلیکشن پرفارم کېږي. صحیح ده ګوره داسې قسمه سټایل دی دا به مختلف لوګوس مختلف یوزز موږ سره دي نه بیا ولې نشو ورکولی بیا د دې بیا دغه کېږي سینشول دی پکې. صحیح ده سینشول کې موږ سره دا ټول افیکټس دي ګوره داسې قسمه افیکټ دی دا به مختلف چې کوم دی تا سره دی کې ریلیټډ افیکټس دي هغه پکې دلته دا رنګ ورکولی شي ستا خوښه ده. سپلیټر افیکټس دي پکې ګوره اکثر پارټیکلز وغیره که تاسو هغه کېدلی داسې پارټیکل افیکټ مونږ دلته جوړ کړو پارټیکل مونږ هغه فوټوشاپ کې څنګه راوړو خلک پارټیکل څنګه دغه کوي دلته والا بلیک بیک ګراؤنډ ورکړي او مختلف پارټیکلز پکې ایډ کړي بیا د فوټوشاپ ماده سره هلته لاړ شي موډ والا چینج کړي هغه پارټیکلز په هغه آبجیکټس باندې اپلای کړي نو هغه پارټیکل هم چې کوم دی دلته ته څه کولی شي دلته چې کوم دی ته مزید دغه رنګ ورسره جوړولی شي او یو بس هغه کې سیف د PNG فارمیټ کې صرف پارټیکلز بدل کېږي شاته او بیکګراؤنډ. صحیح ده دلته موږ مختلف ملټیپل پارټیکل افیکټ هم چې کوم دی دی ځای نه ایزیلی کریټ. صحیح ده دا بیسیکلی موږ سره ټول ګوره آرټسټک افیکټس څه دي موږ سره آرټسټک افیکټس. صحیح ده ښه هغې نه علاوه موږ سره بیا سپلیټر دی ورکې سیمبلز دي مختلف داسې پاڼې لیف. صحیح ده دا وګوره دا اوس د لیف ډیزاین دی داسې فارمیټ کې هغه د توت چې کوم د ډیزاین دی دغه رنګ ګوره ملټیپل ډیزاینز دي داسې فارمیټ کم یو دې کې بیا جوړېږي دا اوس تیار ډیزاین بیا کسټم که ته غواړې نو کسټم پکې بیا ته جوړولی هم شي ګوره داسې قسمه لیف ډیزاین دی. صحیح ده نو ملټیپل ډیزاینز دي ګوره څنګه هم چې دلته پکاري هغسې تاسو دلته څه کولی شئ جوړولی. صحیح ده دا بیسیکلی موږ سره ګوره ټول چې کوم دی څه دي ټول موږ سره چې کوم دی بیسیکلی. صحیح ده دغه رنګ ګوره تا سره ښایسته ډیزاین کریټ کوي نو مطلب ملټیپل ډیزاین دلته تاسو نه ایزیلی راخیستی شي. لاست ون دی ټیکسچر کې موږ سره ټول دغه رنګ کیلیګرافیک سره ریلیټډ یا نور څه داسې چې کوم دی پارټیکلز وغیره دی ځای نه ایزیلی کریټ کولی. صحیح ده هغې نه علاوه نیکسټ ون چې کوم دی بیا موږ سره نیکسټ ون ټول راځي سپریر موږ سره دی کې ملټیپل څیزونه ملټیپل آبجیکټس د دې کې راوستی شي څنګه لکه فار ایگزامپل ته زه راځم ګوره ګوره دغه رنګ ته ملټیپل آبجیکټس دی کې جوړولی شي بیا آبجیکټس دی څنګه پکار دي ګوره داسې قسمه ډیزاینز دی پکار دي. صحیح ده
multiple objects ضروري باقي بكار هذيك دا ټول موږ سره په پروجیکټس کې زیات یوز صحیح ده داسې فارمیټ کې تر راوستې شي هغې نه علاوه بیا موږ سره د فوډ په باره کې چې کوم دی ملټیپل دغه دی صحیح ده فوډ دغه رنګ چې کوم دی پکې مختلف دي ګلاسونه افیکټس دي پکې ګوره دلته موږ ملټیپل چې کوم دی دی نه کریټیویټي چې کوم دی څه کولی شو راوستې شو صحیح ده هغې نه علاوه پکې چې کوم دی موږ سره نور هم کتی شي مایسک دی پکې صحیح ده هغې نه علاوه ګوره دی کې داسې هغه داسې قسمه افیکټس دي ګوره ډانس وغیرہ والا صحیح ده ها دلته تاسو ملټیپل چې کوم دی کریټیویټي ګوره دلته پرفارم صحیح ده مختلف دي پکې چې څنګه هم یا په هغې په مطابق هغې نه علاوه میوزک دی صحیح ده میوزک سره ریلیټډ تا سره ګوره هغه تا سره رباب وغیرہ وغیرہ صحیح ده objects دي مختلف ګوره دغه رنګ چې کوم دی ته صحیح ده پلانټس وغیرہ شو سپلیټرز شو داسې قسمه هغې نه علاوه موږ سره سټارز وغیرہ سټارز چې څومره ډیزاینز دي ګوره دا تا سره چې کوم دی دلته راوستي صحیح ده هغې نه علاوه موږ سره هماغه رنګ بیا څه دی هماغه رنګ کیلیګرافیک دی صحیح ده دلته اونلی دا کیلیګرافي هغه کیلیګرافیک داسې سایډ وي که نه هغه دا د اردو دپاره دی اصل کې هغه نور د انګلیش دپاره وګوره دا فار ایگزامپل ته چې کوم دی هلته څه لیکي دغه رنګ ګوره دا به تا سره اردو فارمیټ چې کوم دی صحیح ده او لاست ون موږ سره دی پریشر صحیح ده پریشر چې کوم دی بالکل هغه ساده موږ رایټینګ کوو نارمل کوو هغه رنګ تا سره راځي صحیح ده زیاتر خلک دا نارمل چې کوم دی یوز کوي ګوره تا سره سایډز هم صفا وي او ښایسته افیکټ هم چې کوم دی موږ سره صحیح ده کلیر وای دا موږ سره آرټسټیک ټول هغې نه پس چې کوم دی بیا موږ سره کم بره کم ګوټ کې ده ښه دا ړومبی ټول دی ګوره دې کې موږ سره مختلف چې کوم دی افیکټس ته موږ چې کوم دی دا هم الریډي ډسکس صحیح ده ښه هغې نه علاوه دا ټولز موږ الریډي ویلي دي راځو چې کوم دی ټیکسټ ټول ترازو ټیکسټ ټول دا کنټرول اس سره ودا سیف کو دا ټول موږ سره آرټسټیک افیکټس افیکټس او صحیح ده